ملا یعقوب له امریکا نوې الوتکې ترلاسه کړې. ملا یعقوب ته د الوتکې چیرته سپارل شوې دي؟ په دې اړه امرالله صالح څه ویلي؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د امریکا استخباراتو طالبانو ته چورلکې ورکړې. د افغانستان د پخواني ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي د امریکا استخباراتو یا سی آی ای د طالبانو استخباراتي څانګې جی ڈی آئی تا دو ایم آئی ولس چورلکی ورکڑی دی. سالی ڈی روی دغه چورلکی د جمهوریت په وخت کې د امریکا د استخباراتو لخوا په افغانستان کې کاری دی، چې بیا د رغیدو لپاره متحده عربی اماراتو ته لیږل شوی وي او اوس بیرته امریکا طالبانو ته ورکړی دی. د طالبانو او امریکا د یارانې پټ رازونه ورځ په ورځ رسنیز کیږي. د دې ښه بېلګه د امریکا لخوا هر اونۍ طالبانو ته د 40 میلیونو نغدو ډالرو ورکول دي، چې د بیچاره افغانانو په نوم راځي. خو دا چې دا پیسې چیرته او څنګه مصرف کیږي په دې اړه لا معلومات نشته. امریکا په ښکاره وایي چې طالبان د القاعده او اسلامي دولت د غړو په وژلو کې بریالي دي او هر وخت له طالبانو څخه مننه کوي. دویم خبردار چې په پیرو کې چارواکي وایي پرون یې د برازیل سره په ګډه پولې کې درویش افغانان له قاچاقبرانو څخه ژغورلي دي. د پیرو لوی څارنوالۍ په یوې خبرپاڼه کې لیکلي چې دې کډوالو کوښښ کاوه اکواډور ته ولاړ شي او قاچاقبرانو ته یې پیسې ورکړې وي چې د دې هیواد شمالي پولې ته یې ورسوي. په خبر پاڼه کې دا هم لیکل شوي چې قاچاقبرانو د دې افغان کډوالو سره ټګي کړې وه او هغوی د پیرو یا برازیل ترمنځ په ګډه پوله کې په یو کور کې بند ساتلي وه. خواړه او د څښاک اوبه یې هم نه ورکولې. په ژغورل شویو کسانو کې څلور یې ماشومان دي، چې یو یې پکې دوه میاشتنی ماشوم هم دی. چارواکو په دې اړه څه نه دي ویلي چې په ژغورل شویو کې څومره یې نارینه او څومره یې ښځینه دي. د څارنوالۍ په خبر پاڼه کې دا نه دي لیکل شوي چې د افغان کډوالو قاچاقبرانو ته څومره پیسې ورکړې وي.